السلام علیکم، زم بختیار جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټي وي باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه. د ټولو اول سر خبرونه. په تیرو څلوېښتو غنټو کې د کرونا وایرس له کبله اووه نور کسان مړه شوي دي. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې پخوانو حکمرانانو د ملک نه بهر عالیشان محلونه جوړ کړي دي. د ریلوے وفاقي وزیر شیخ رشید ویلي دي چې د دسمبر په میاشت کې به وزیر اعظم عمران خان په مکمله توګه باندې جارو ووهي. د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش ویلي دي چې حکومت د صحافیانو د مسلو نه باخبره دی. په منی لانډرینګ کیس کې د اپوزیشن لیډر شهباز شریف ضمانت چې کله مسترد شن هغه د نیب اهلکارو گرفتار کړ. د مسلم لیگ د مرکزی صدر شهباز شریف د گرفتاری نه پس د پارټۍ قیادت په مکمله توګه باندې مریم نواز ته پاتې شو. مریم نواز ویلي دي چې شهباز شریف ته ضرور په هر خبره د لبیک د وینا سزا میلاویږي. بل خواته پخوانی صدر اسف علي زرداری ویلي دي چې نن شهباز شریف وردن نشو سبا زموږ د ټولو نمبر دی. د جمعیت علماء اسلام مرکزی امیر مولانا پدرحمان په مظفرآباد کې استقبالیه ته وینا وکړه. د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر ایمل ولی په ثوابۍ کې په پارټۍ کې شمولیت اختیارونکو ته ټوپۍ ورپسار کړې. د اقوام متحده د میشن لپاره د پیښور پولیس دسته تیاره شوه. د کرونا وایرس د پاره د چین د مشهوري دوايي په کراچۍ کې ازمایشي تجزیه شروع شوه. بھارت دا دعوه کړې ده چې د روان کال په اوایلو کې به د کرونا وایرس ویکسین دستیاب کړي. د کویت امیر صبا الاحمد الصبا د یو نوي کلونو په عمر کې د دې دنیا نه رخصت شو. د بین الاقوامي میډیا د خبرونو مطابق دا انکشاف کړی شوی دی چې امریکایي صدر ډونالډ ټرمپ د تیرو 10 کالو نه ټیکس نه دی جمع کړی. په شهرهای ملکن باندې د شیرګړ سره نږدې د کوسټر او موټر د تصادم په نتیجه کې 4 کسان شدید زخمیان شو. د اطلاعاتو مطابق د مردان په مایارو روډ باندې د محمد د پټرول پمپ سره نږدې په یو کور کې اور لګېدل چې مور او لور پکې وسوځېدل. د پاکستان او نیوزیلند د کرکټ د سیریز د شیډول په باقاعده توګه باندې اعلان وکړی شو.
اوس د دې خبرونو تفصیل په تیرو 24 غنټو کې د کرونا وایرس له کبله په پوره ملک کې و نور کسان مړه شوي دي. دغه رنګې 399 کیسونه مخې ته راغلي دي. په خیبر پښتونخوا کې 23 نور کیسونه ریکارډ شوي دي. وزیر اعظم عمران خان د خیبر پښتونخوا د دورې په موقع باندې په مختلفو مقاماتو کې په خپلو خبرو اترو کې ویلي دي چې پخوانو حکمرانانو د ملک نه بهر لوی لوی عالیشان محلونه جوړ کړي دي. د زیاته کړی ده چې مسلم لیگ نون همیشه د وسطي پنجاب نه ووټ اخیستی دی او جنوبي پنجاب ته اډو توجه نه ده ورکړې. دغه رنګې پیپلز پارټي د اندروني سند په زور باندې اقتدار ته رسېدلې ده او کراچۍ یې مسلسل نظر انداز کړې ده. د وی چې زمونږ حکومت د یکسا ترقۍ دپاره اقدامات اوچتوي. د اپوزیشن لیډر شهباز شریف په منی لانډرینګ کیس کې د لاهور های کورټ چې څنګه د ضمانت مسترک نو دغه رنګې د عدالت د احاطې نه د نیب اهلکارو د گرفتار ک. شهباز شریف په دې سکرین باندې په دې تصویر کې د کارکنانو د نارو جوابونه ورکوي. بلې خواته د شهباز شریف د گرفتارۍ نه فوراً بعد دا خبره مخې ته راغلې ده چې اوس د پارټۍ قیادت په مکمله توګه باندې مریم نواز ته پاتې شو. د مسلم لیگ نون مرکزی سینیر نائب صدر او د میا محمد نواز شریف لور مریم نواز ویلی دي چې شهباز شریف ته د رور په هر خبره باندې د لبیک د ویلو سزا ملاویږي. دې زیاته کړې ده چې د ای پی سی په هر فیصله به منوعاً عمل درآمد کولی شي. دې زیاته کړې ده چې د نون نه د شین د وتلو خبرې کوونکي په چغو وهلو باندې مجبور شوي دي. پخوانی صدر آصف علي زرداری ویلی دي چې نن شهباز شریف جیل ته وردن نشه سبا زمونږ د ټولو نمبر دی. څوک چې د حکومت خلاف خوله کولاوي نیب به دغه شانتي په جیلونو کې اچوي. د زیاته کړې ده چې مونږ د جیلونو سره عادت یو، د جیلونو نه یریدو والا خلک نه یو. د ریلوے وفاقي وزیر شیخ رشید په کراچۍ کې پریس کانفرنس ته په خپله وینا کې ویلي دي چې د دسمبر په میاشت کې به وزیر اعظم عمران خان په مکمله توګه باندې په هر څه باندې جارو ووهي. د زیاته کړې ده چې د دې نه پس به د سره د الله د یارې نه سیوا د بل چا هیڅ یاره پاتې نشي. د ویلي دي چې د ریلوے اصل کار په کراچۍ کې دی او لاهور تش د خبرو اترو ځای دی. د اطلاعاتو د پاره د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا معاون خصوصي کامران بنگش ویلي دي چې حکومت د صحافیانو د مسلو نه په مکمله توګه باخبر دی. د زیاته کړې ده چې آینده به صحافیانو ته په هر سکیم کې 2% کوټه ورکولی کیږي. دا خبرې اترې د صحافیانو د یو وفد سره د ملاقات په موقع باندې کړې دي. په دې موقع باندې صوبایي وزیر امجد علي هم موجود و. د جمعیت علماء اسلام مرکزی امیر مولانا فضل الرحمن په مظفر آباد کې یو استقبالیه ته وینا وکړه. دا په دې موقع باندې په حکومت باندې بد ټکونه وکړه. د اپوزیشن لیډر شهباز شریف د گرفتارۍ مذمت وکړ. بلې خواته د جمعیت علماء اسلام مرکزی ترجمان حافظ حسین احمد ویلی دي چې حکومت د اپوزیشن لیډر شهباز شریف د گرفتارۍ په صورت کې د جنگ نغاره غږولې ده. د عوامي نیشنل پارټۍ صوبایي صدر ایمل ولی په صوابۍ کې په عوامي نیشنل پارټۍ کې شمولیت اختیارونکو ته د پارټۍ سرې ټوپۍ په سر کړې. د اقوام متحده د خصوصي مشن د پاره د پیښور پولیسو یو دسته تیاره شوې ده. دا دسته به ډیر زر په دغه مشن باندې روانه شي. د اطلاعاتو مطابق د کویت امیر صبا الاحمد الصبا د 91 کلونو په عمر کې حق ورسېده. د عالمي میډیا د خبرونو مطابق امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ د 13 کالو نه ټیکس بالکل نه دی جمع کړی. په جامعه کراچۍ کې د چین د کرونا وایرس دپاره د مشهوري دوای ازمایشي تجزیه ډاکټرانو شروع کړه.
भारत دعوه کړې ده چې د راروان کال په اوایلو کې به भारत د کرونا وایرس د ویکسینو فراهمي شروع کړي. د اطلاعاتو مطابق په شارع ملکن باندې د شیرګړ سره نږدې په شاهزمان قلعه کې د کوسټر او د موټر د تصادم په نتیجه کې 4 کسان شدید زخمیان شو. په اطلاع ملاوېدو باندې د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په موقع باندې ورسېد. زخمیان هسپتال ته منتقل کړ. د 2 زخمیانو حالت تشویشناک ښودلی شوی دی. بلې خواته په مردان کې په مایارو روډ باندې د محمد پټرول پمپ سره نږدې په یو کور کې اور ولګېده چې مور او لور پکې دواړه وسوځېدل. د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په اطلاع ملاوېدو باندې په موقع باندې ورسېده. دواړه مړي هسپتال ته منتقل کړه. د اطلاعاتو مطابق د مردان په جج بازار کې د چرغه اوس د ګیس سلندر وډزېده چې په نتیجه کې 3 کسان مړه او 4 شدید زخمیان شو. د ریسکي او ډبل 1 ډبل 2 ټیم په اطلاع ملاوېدو باندې په موقع باندې ورسېده. مړي او زخمیان هسپتال ته ورسول. د پاکستان او نیوزیلند د کرکټ سیریز د شیډول په باقاعده توګه باندې اعلان وکړی شو. د دغه شیډول مطابق به د T20 د سیریز اولنی میچ په 18 دسمبر، دویم په 20 دسمبر او دریم په 22 دسمبر لوبول کیږي او دغه رنګ به ټیسټ سیریز د 26 دسمبر نه شروع کولی شي. دسه د نن ورځې خبرونه پای ته رسي. ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو پوینټ ټي وي سبسکرایب کړئ. د ټلۍ په بټن ګوته کېږئ او دا رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.